بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آه نعم أثار سنن درس نمبر سلام شروق متاسع كتاب التهارة شروع كرده بعدين درس كي الإمام مالك إمام الشافعي إمام أبو حنيفة رحمه الله اختلافه في التهارة كي ما إراكت ما إدائم ام نجاسته غرزي <applause> احناف دایو برابر خبره ده د نوکو د نجاست سره یو وصف د وګ بدل شي او که بدل نشي لکه امام مالک سبيحي کو یو وصف بدل شو د لري او افسف څخه نبياب د او بنجسي او که یو وصف بدل نشه بیا بنجسي نيوي او امام شافعي رحم الله فرمای خلتین نکميوي نوبابو نجسی به کلهتن نه زیاتوي بي بیابو نجسی نه وي او احناف يي نه چې ما اراکيت وي ویلاړي اوبي وي کوي وس بدل شي او که بدل نشي او امدارنګې ا کلهتن کمي وي او که كا کمي نه وي دا وبو نجسی وي دا غ سبق متاسه غورېزو وي دا د پاره متاسد دلایل هموي نندرس درس بإن شاء الله دغزنا شروك عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا شرب الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبعا رواه الشيخان أبو هريرة رضي الله عنها أن هنا روايات بأن رسول الله صلى الله عليه

مومو من زراوه شيخان دار روایت کړی شيخان متاستغورزم وي شيخان نو سوق مرادی امامي بوخاري رحمه الله او امامي مسلم رحمه الله په فققه د شيخان چې کله ذکر شي شيخان الټه آل امامي ابو حنيف رحمه الله او امامي يوسف رحمه الله مرادی او سير کې چې د ابو بکر رضی الله عنه او عمر رضی الله عنه تنا مرادی او په حدیث کې ته امام مسلم رحمه الله او امام بخاری رحمه الله ترنه مراد وی نو دا حدیث شریف هم دلته زکه ذکر کړه دا چې طهارت سره تعلق ساتي کنه چې لوخه غنده شي نو به مينځ چې پاک شي باکې د کوم به ډیر لوې اختلاف ده د خپل ځکه دا, دا حدیث بیا ورسی ان شاء الله کله سپایپ یو شي چې خلو او یا به څو ځلې مينځه هغه مينځل ضروری دي که ضروری نه دي او ان شاء الله آلته یا یو سيشا. وعنه أندرنجي أبو هُرَيْرَةَ رضي الله عنه سخرية قال جاء رجل إلى رسول إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إنا نركب البحر ونحمل معنا القليل من الماء فإن تودعنا به عتشنا افنتوضا من ماء البحر فقال رسول الله رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الطهور ماؤه والحِل ميتته رواه مالك واخرون واسناده صحيح وعنه دلته زمير ابو هريره رضي الله عنه يعني ابو هريره رضي الله عنه دا روايه دا قال ماي جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم شراغ يسري النبي عليه السلام فقال غو يا رسول الله ايدي الله رسول الله ان نركب البحر شم سمندري سفر كو ونحمل معنا القليله من الماء أو خبل زان سرا ديري فانت فا ودانا به کچیرتم او دسک او په دغه بوسره اتشنه نوبیا متگی کی ویند دسک نو بنوي افنا تود او مم ماء البحر ایا او دسک او د سمندر په بوسره فقال نبی علیہ السلام وی هو الطهور ماؤه پاکی دی د سمندر او بو ولحل میتته او شید د دغه میتا مرداره صد حلاله صحیح شا دا ډیر مشهور حدیثه او دغه حدیث نه ډیر مسایل علما ور باسه ليدي اول بروشو چې د سائل څوک او وفاکو لکثر پوښتنه کوي همدی یو حدیث راوړی د ترجمه او قاعده غاعراب لګاوه او دلته د سائل نه څوک مراد د عدالت اختلاف پکې ذکر کنو د یو حدیث شریف کې د 15 درشمبرې سړي تمولاویږي دا ولا مساله بو دا څه سائل نه څوک مراد د امام زیلعی رحمه الله فرمایي چې د سائل تعلق چې د قبيله بری مجلج سره و د نصب الریاج جیل نمبر 1 وو نو نمبر صفحه کې دا خبره ذکر کړه خو په نوم کې اختلاف ده تلخیص الحبیر په حواله سره د نوم عبد الله عبد الله او یا عبد او یا عباده معرفت السنن جیل نمبر 1 صفه نمبر یو سره څلور پندوس بل قول پکې دا چې د نن د دنم حمید ابن سخراو د زرقاني په شرح مؤتہ کې ذکر کړه دا دوا نمونه تاسو ته دلتا ان نركب البحر دا مفهوم د حدیث وذاحت به کنه چې موږ چې سمندر کې سفر کوو دلته لغوي ترجمه د سې جوړیږي چې ان نركب البحر مو په سمندر باندې سواری غو د سې ترجمه ورس کنه خدا چې له د سمندر د سفر نه سره کنایه ده اصل عبارت د سه حذف شوی یو شبل د تقدیر د دا عبارت ده سو ان نركبو اسفنا فالبحر يا نحمل معنا القلیل من الماء ان نركبو اسفنا فالبحر مو پ کشته کې سوریګو په چا کې په بحر کې دا رقم ته ده کشته په کیسه مهذوفه ده نحملو ما عنا القليله من الماء یعنی موږ خپل د ان سره ډېر لګي وبو ادم مر لګي وبو چې خپل ضرورت په پراکوجه زکه خوړې وړې وړې کشته وبوي د مړي ر وبو چې ځان سنښوي هغه کا ولا بیا وبو کشته ډوبې دا کچې تا اوس کوونې د سکلو بنوي یا کو بچ کو دی داسوب بنوي اوس بشېکو بل خبره دا چې منشاه دا سوال څه ده د سوال څمت لاود سحابی د سوال څ مقصد دې 파ره کړی ده لکه څنګه چې د باران وبوت الله قرآن مجید کې دا سيلي شوی ما انتهورن د پاکي وبدي ویل چې اغوي ذائقه د باران وبچ ذائقه د غیم خولې ده لذیزه ده مزيداره ده او د سمندر وبچ دي د ظاهره کې د باران وب معلوميږي د باران په شانته دي خوب باران باندې مودانش قياس کولای وی چې د باران وب خوږی وی او د سمندروب ترشي او نمکيني وی بل خبره دا چې د سمندروب چې د کندا متغیر لون او طعم وی رنگ هم بدلو وی او خوان هم بدلو وی بل دا چې سمندروب چې داسې تيز غونټوی چې بدن باندې ولګیږي نو بدن سيزوي او ډېر بيماريت نه پیدا کوي لکه شیخ الحدیث مولانا عبدالحق رحم الله فرمای ما که ام ما که ورته کې خو به خلکو په سمندرو سفر کوله او يم په سمندر کې سفر کوله یم یو ورته سمندر کې سفر کول نو جامې مخره نشوي اما سمندر او بو سمو مينځلې نو جامې سمې صفای هم نشوي او لاسونه موتور شو صحیح شه بل سره ما واجب داده چې سمندر په بو کې چې ده د اور د اژاو اختلاف وی هغه سره د اور اجزا او سره میکشوي زکه نبيل الله ص فرمای فان تحت البحر ناراً وتحت النار بحرا دا بو دا وشه ک دا حدیث ته چې د بحر نه لاندې اور وی او د اور نه لاندې بحر وی په انځم واج سمندر کې مختلف قسم حيوانات ژوند کوي نو هغه مالته په کې باولین کوي مالته په کې مرکیږي نو ځکه ا سمندروب کې نجاست جمع کوي بلدا چې پساهيلي علاقو کې چې کوم طرف ته جزيري وي ал د ټول سمندر هغه نجاست سي اخته راټه سي نو دا ډېر وجوهات دي د زکه صحابي دغه وجوهات په بنیاټ باندې څوکا نبي عليه السلام نه سوال کړه ده سہیشا نو دا غو چوب وجوهات کې دای شي به نبی عليه السلام چې ته سره بوتيلي وکنه نعم چې ااو تس مندر پوبو او داس کوله شی یا بیر سر بوتي وکړه لا نه شي کوله نبی له سلام ډیر جواب ورکړه دا ویلي د واجب زدا کوي زکا چې نبی له سلام ک چېره سر بوتي چې نعم او د سمندروب پاک دي نبيابو ته صحابي په ذهن کې دا خبره راغله و سمندر په بوسره صرف او داس کوله شي باقی نوره هیڅ سم نشکوله ځکه دا قاعده هم د اړتیا او یتقدر بقدر الضروره خنبی الله سلام څو سو هو تهور ما او چې د اوبو هم پاک دي او د سم دا پا پاکوای شي او به نور پاک دي صرف او دس د پر پاک نه دي بلکې نوره غندګیمندګي کپړو نپرته وي غیم سرکواڅه کاوشه منځل شي بلدا کہ نبی صلی الله علیه و سلم صرف نام سره مختصر جواب ورکړونه د صحابیتو نور او هم باقی پاتې و خو د سمندر او بوسر خو چې او د اس کول جایز دي ایا غسل وسره کوي شو او کنه ځکه چې قران مجید کې خو الله پاک فرمایي او ان کنتم جنبان فتہروا شکل تاسو جنب حالت کې ون تاسو سوا کوي فتہروا جنن پاک کوي دالت د مبالغه سیغه راغله ده طہارت حاصل کوی نو جنی مبالغه طہارت کې وا کوی نو طہارت کې څه مبالغه کوي نو سمندر وبوخه بیا نشي کول نو صاحب زړه کې و هم نبی اسلام سوته هو الطهور ماء هو دوبیا په کې دی یعنی غسل هم په کوي شه صحیح او بلدا اصول هم د ادنا په جواز سره د اعلی جواز نه ثابتېږي اوس کا ادنا له او غسل اعلی ده کا اوس جایز ده نو عالہ خو سه غوسل خو سره نه جایز کی کنه نو ځکه نبی اسلام ورته پوره تفصیلی جواب ورکاو چې او, آو دا سم جایز ده چې ادنه ده او عاله چې غوسل د غامڅه ده, ده وسره جایز ده نبی اسلام خو ماشاءالله مبارک انسان او په هاري خبره کې حکمت كونځي چې مختصر جواب ته ضرورتي مختصر به ورکواله کومځي چې تفصیلا جواب ته ضرورت ته تفصیلا به ورکواله چې بالکل له سائل پزړه کې څه شک وغیره پاتې نشي بل خبره دا چې اضافي جواب ویل ویر کوله <تصفح> زیادت الافاده علامه سره د قبيلينه ده یعنی د زیادت د افاده چي ده کنه د هغه لاته کوم سوال کړی شو ده او د تعلیم او د تعلم کې چې ده افاده ضروري وي ال ته اسراف نارسي ذک الاخيره في الاسراف ولا اسراف في الخير اڅ خیر په اسراف کې نشته او په اسراف آ... لاخيره په اسراف په اسراف کې خیر, اس... خیر نشته ولا اسراف په خیر او څوک چې څومره ډیر خیر کوي دا اسراف نارسي نو د خیر کارو نبی اسلام ډیر جواب ورک دا اسراف کې ارسنه دل څو وجه متاسیو او بلدا چې د د طهارت مساله چې بدیه ده ان سائل خوده غن نوا... نواقفه وا چې سمندر سمندري غذایی اشیاء حلت ب وی او که حرام ب وی که حلال ب وی مچ کل سائل د خبره نوا... نواقفه دې دغه او دس د پر د او ب صفه دي او که حرامه ا جائز دی او کان نجایز د پدغه سره او داس کول نو دا خبر په طریقه او لا معلومه شوه چې سائل دا ودا خبر هم نو معلومه چې د دغه سمندر کې چې کوم خورا سیزونه دی دا په څنګهوی پاک بوي کنه نو نبیل السلام اغوی تفصیل ا ویر کو چې صرف او بنيدي پاک بلکې چې دغه کوم حیوانات دی نی مايان دا هم څه دی پاک دي دا یو سو سوجه متاسی وې اوس برا شو د سمندري حيوانات په حلال او حرمت کې اختلاف د سمندري حيوانات او جنور حلال دي او که حرام امام ابو حنیفه په نیز د مایچ څومره aksand اغه په سمندر کې حلال دي د دغنه علاوه چې باقی څومره جنور حيوانات دي اغه ټول په ټول څه دي حرام دي همدارنګه سمکې تعفي یعنی اغه مایچ بيمارې د وجمر شوی د سمندر په سرباله الټک روان وي مړوي اغه هم حرام دي سہی شا زکه غموایم مدن برز دی وجه مرشوي چاته وخري نو اغسب تاتم بيماري ولاږي انيي خړل پکار ایمان مالک سب سے فرمای ایمان مالک رحم الله فرمای د سمندر ټول حيوانات حلال دي بلکه یو روایت کې درسي چې مګرمچ تمصح دا پکې حرام ده باکي بل روایت کې دا هم راغلی دي چې سمندر کلب او خينزير دا هم حرام دي باقي نور هر کیسه حيوانات چې سمندر کې دي هغه حلال دي دا یو درې کیسه حيوانات د امام مالک رحم الله په نس او بعضو بعضو اقوال سره حرام دي امام شافعي رحم الله له مختلف اقوال راغلي او مفتابيه قول به مو ذکر کو ان شاء الله امام شافعي رحم الله د سمندر حيوانات واره کې مختلف اقوال را نقل شي وی دی غنه یو قول خدای چې سر مایی حلال ده باقی نور ټول ځنه ور حرام دي دله کډې مؤهنافو قول ده د هم دا قول دی دویم قول دا د دفدا یعنی چندخه تمساح یعنی ماګرمچ او سلحفات یعنی هغه هغه چې وتا یي شمسته پښتو کې خال کوتا یي اردو کې ورته غيایي د سخنومې ده مانه نومور هر شپور د کې انګلیش کې تا تورټایز یي کلاک او کلاکه و انتا هغه چلېري بدن لري چې کله خطر او ته پیدا چې خپل سر او خپې په صندوق کې نه نباسي ډېر کلاک وي شم شته او ته خلک یي دا او کلب بحري او کلب او, او خنزيري بحري دا هران دي باقی دونه علاوه ټول زنه ورسې دي حلال دي بل قول دا د ما شافعي چې يكون کې حلال دي د أغوي مثال په سمندر کې هم حلال وي او په خوشکه کې یعنی په حرام دي د اغه مثال چې په سمندر هم حلال وي كل ما في البر حلال فهو في البحر حلال وكل ما في البر حرام فهو في البحر حرام وما لا يوجد الا في البحر فهو حلال دا او اخیری کولیدانه چې د چندخنه علاوه باقی د ټولو حیوانات د سمندر چې دی غا حلال دی اي مامی نا موی رحمه الله دی مامی شفی اندا اخیری کول ترجیح ور کړی اندا کوله مختابی دی صحیح یم احناف دلیل شاله اول کول خدا دی يحرم عليهم الخبائث سوره আরাف کې د آیات الله پاک حراموي په پا غو با نه چې شپائس او مهنه علاوه باقی ټول د سمندر څومره زناور چې هغه د خبایس مزداق دي زکه وس شمشاته شو مګرمتشا کلبه بحری شا خینزری آه... بحری شا, شا. د طبیعت باندې د درونواله ارولی خبيس ونته معلوميږي نو الله په خبيس چیزونو حرام کړي نو دا ټول د سمندر دغه د معنی علاوه حکومت څومره حیوانات د په خبایس کې راځي په لہا ځ هغه هم څه دی حرام دي لکه امام الجساس رحم الله له په احکام القرآن کې ام달انګه علامه لوسی رحم الله له په روح المعانی کې او امام عینی رحم الله امده القاری کې ورو خو وضاحت وکړای د تشریح کې به توسل تملیدای شو همدارنګي دویم دلیل علامه کش... انور کشمیر رحم الله چې لیکلي احلت لكم المیتتان الحوت والجراد حدیث شریف ده اغه نه دا استدلال کړه دا چې د معنی علاوه باقی څومره سمندري حيوانات دی کچیر ته اغه حلال وای نو په دغه حدیث کې به د اغه ذکر شوه و نو چې ذکر نه شي به دغه نړیږي چاغه سدي حرام دی که څه الله پاک حلال حلال کړه شي تاسو ته دوا میته دوا مرداره اغه کوم کوميدي الحوت والجراث والذمان او حدیث کې بل توکړه هغه اندازه دوی ویني تاسو حلال دي چاغه کوم کوميدي یونه کبد مراده او بل نه اغه تور چوتا یي متوسدا دوه قسم ویني حلال دي بکه باقي با با دغه علاوه څومره ویني دغه حرام دي او دا دوه قسم د سمندر او حیوانات حلال دي چاغه حوت او جراد د باقي ټول حرام دي نو کچیر ته نورم <سؤال> حلال و نه حدغه حدیث کی و ذکر شبی وکنه چې ذکر د نه معلومی غثسې حرام دی صحیح ش او بل حلی دلیل چې حرمت علیکم المیته د قران مجید آیاته میته حرام ګرځول شوی دی نو دغه هغه میته مستثنه نه چې کوم حدیث کې تشریح وشو چې اس مو تاسو ته وې نو باقی دغه علاوه چې څومره میتی د غثسې مرداری دی نو سمندر کې ډېرې مردارې میتی د غټولې حرم حرام دی بلدا صحابه او بل نبي عليه السلام نه دا اس کلنه دي ثابت چې د معنی علاوه هغه بل د سمندري حيوان څخه کړه وی خوړه لوي کچیر ته حلال وم کمز کم یو خو نبي عليه السلام نه صحابي نو خبره ثابته و چې نبي عليه السلام د معنی علاوه سمندري د حيوان خوړه لوي فلکی صحابي خوړه لده صحیحا بل حدیث شریف دا چې احلته لا نه مې ته تانی ود دمانه فاما الميتتان فالحوت والجرد واما الدماني فالكبد والتحال دا حديث متاستوي نو دا متاس دلائل شوال آه خا نو ان شاء الله سبا ته بده او د موالیکو هغه دلایل او تجاوب متاسیر کو او بیا نور درس یو و ما الا البلاغ